په ډاکټر صاحب غنی باندې فشار رانه سیدته دا چوکي ډیره خوږه ده دا که اوس د ورځې 400 کسامري او د ویل په کانفرنس کې ول چې زه خوشبخته یم زما په وخت کې 15000 افغان ځواکونه وجل سوی دي یو رئیس جمهور چې په دې خوشبختی اعلان یې افسوس دی د خدای روی دی چې وای زه ډیر خوشبخته یم زما په وخت کې 15000 خارجي ځواکونه وجل سوی او 15000 ملی دیپای افغان ځواکونه وجل سوی دي د رئیس جمهور سره بار کې مشکمه توقع ولرو دا یو اوس بدلته غلن داسې راځم د دغه نوماندان صاحبانو څخه او د افغانستان د ټولو سیاسیونو څخه د ټولو مطرح څیرو څخه د ټولو د پانتون د استادانو زما استا په شمول هر څوک چې هر څه ته لاسرسی لري ژر تر ژره دي موقته اداره سرپرسته اداره په اتفاق په ډیر ښه اتفاق که ډاکټر صاحب غنی زړه سوځول غواړي پر افغان اولس باندې او یو ذره هم د افغانیت پکښې کوي یو ذره هم د اسلامیت پکښې کوي په دوه په ډاکټر عبدالله کې په دو په ډاکټر عبدالله کې نو دا ټول ورونه دي سره راټول کې دا 13 کسان او د افغانستان ټول سیاسیون د افغانستان ټول ملي مشران د افغانستان ټول مطرح چیرې لاس تر غاړه دي ورکې وای ونیسئ وروره نور دغه شپږ میاشتو کې طالبانو ته دې اختار ورکې طالبانو ته دې اختار ورکې سل کسیز ټیم دې جوړ کې دوه میاشتې رئیس جمهور نور هم پر ناست دی دغه رئیس جمهور دې پر ناست دی دوه میاشتې تر دوه میاشتې پر ناست دی سل کسیز ټیم دې جوړ کې ژر تر ژره موقته اداره سرپرست اداره په ټوله دنیا کې امتحان ورکړی دی په ټوله دنیا کې ډیره ښه پایله ورکړې ده نو دلته به عام انتخابات موږ به د وژنو څخه راګرځو اوس نو اتمر صاحب هلته غوري وي ابل کاندید صاحب هلته غوري وي ابل وای ولاګه بانیم ابل وای ولاګه پریردم پر هرک باندې درځه موږ اخر افغانان یو موږ خو یو شرمه ولودی خلکو په کار داده موږ که در آن رئیس جمهور کرزی را متوجه اول جوزا و مسئولیت هایش در برابر تطبیق قانون می سازد و ارک امروز گفته آن روز رئیس جمهور را این گناه واضح می سازد آنچه را که در رابطه با ویدیوی از صحبت های رئیس جمهور اشاره می کنند که در حکومت قبل صحبت شده رئیس جمهور قبل از نظر استر محکمه در رابطه با تاخیر انتخابات صحبت کرده بود دادگاه عالی پس از تفسیر ماده 61 قانون اساسی بر ادامه کار رئیس جمهور تا زمان برگزاری انتخابات و پایان نتایج آن تاکید ورزیده است برای بحث بیشتر با ما در استودیو جناب آقای حمیدالله هوتک آگاه سیاسی بنا صالحی آقای رابط بین الملل و فعال سیاسی و عبدالحلیم معرفت الماس مشاور حقوقی که میشه مستقل نظارت بر تد در بیرون تصوری است که شما چرخگیری میکنید باقی نه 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 تا ای که حداقل مشکلی که پالش کنین اون مشکل یک مشکلی که در مجموع وجود داشته بوده مشکل اطلاع رسانی بوده واقعا کمیسیون نتانسته و بیرون از خود